السلام علیکم ملګرو په 17 جون باندې MOU ساين شوله د امریکای او د ایران ترمنځ کم جنگ چې د فروری نه شروع نو په هغې کې معاهده وشوله پاکستان پکې منځګړی و او معاهده وشوله جنگ ودرېدلو دغه معاهده په 1400 پوینټو باندې مشتمل وه چې په هغې کې په نیوکلیر ویپنز باندې او نور په اهم خبرې شوې وې په هغې باندې الریډي تاسو اورېدلي دي او هغې نه به خبر وئ خو اوس په 6 جولای باندې یو ځل بیا ایران او امریکای په یو بل باندې سټرایکس وکړل او یو بل ښه مضبوط وډزولو او هغې نه بعد بالکل کلیعام دا جنگ شروع شولو معاهده هم ختمه شوله هر څه ختمه شوه اگر چې اوس هم په منځ کې ډیپلوماسي روانه ده اوس هم په منځ کې کوششونه کیږي د پاکستان د طرف نه هم د نورو ملکونو د طرف نه هم خو بیا هم د هغې باوجود جنگ ښه تیز روان دی پرون بلکې تر 6 جولای نه تر اوسه پورې امریکای تقریبا 400 ایر سټرایکس په ایران باندې وکړل 400 ایر سټرایکس او په هغې کې مهم ځایونه د ایران ټارګېټ کړل خو په بدله کې ایران په خلیجو 5 ممالکو باندې وار وکړلو په هغې باندې حمله وکړله او په هغې کې چې کوم د امریکې ځایونه هغه یې وویشتل یو خبره دا خلکو له کلیر کوو لږه چې امریکا کله په ایران اټیک کوي نو ایران په خلیجو ممالکو ولې اټیک کوي په دې به زیات خلک پوهېږي خو زیات خلک دا ګڼي چې دا ټیک نه کوي او دا ولې یاد وساتئ که امریکا د ځای خلیج ممالک په وجه باندې د عربي ملکونو په وجه باندې او په هغې کې ټول نه اهم شیز د امریکې پټرو ډالر سیسټم دی دې باندې ما مخکې خبرې کړې وې نن سبا چې جنګونه کېږي ټول د اکانومي لپاره زیات کېږي چې اکانومي د یو ملک بچ شي زیات جنګونه د دې لپاره کېږي نو امریکې په 1971 کې د امریکې صدر رچارډ ټیکسن د داسې کار وکړو چې د ډالر د سونې نه جدا کړلو سیپاریټ یې کړلو د سونا مطلب ډالر چې په سونا باندې ډیپند نه کوي او د هغې نه بعد د عربي ممالکو سره داسې معاهده وکړله چې تاسو به خپل تیل د په ډالر باندې خرڅوئ نو د هغې د وجې به د ډالر قیمت د ډالر ویلیو دا برقراره پاتې کېږي نو هغه خبره ورسره عربي ممالکو ومنله چې هغې د وجې امریکې اکانومي ډېره زیاته مضبوطه شوله او تر اوسه پورې که امریکا ده نو دا د هغه پټرو ډالر په وجه باندې د امریکې اکانومي که دومره مضبوطه ده د هغه سیسټم په وجه باندې په بدله کې امریکې ورته ویلي وو چې زه به تاسو ته ډیفنس درکړم زه به تاسو ته فوجي کومک درکړم زه به تاسو ته داسې کومک درکړم چې مطلب ستاسو دفاع به کوم نو هغه ایئر بیسونه هغه ټول په هغې کې موجود دي عربي ممالکو او که چېرته دا مرسته عربي ممالکو د امریکې نه وی کړې نو کیدای شي امریکا نه وي او نه سوپر پاور وي نو دې په وجه باندې ایران چې کوم ځایونه ټارګېټ کوي د امریکې ته ډېر غټ نقصان رسوي او د امریکې اکانومي ته امریکا که نن په دې جنګ کې په لاندې ده او ایران په بره دی د هغې بنیادي وجه هم دا ده چې د کمزوري عربي ممالک دي سټیټ اف هارموز باندې خبره کوم هغه خو بیخي اهم دی اوس راځو مخکې چې آخر دا جنګ دوباره ولې سټارټ شو په آخر کې ته یو خبره کوم ګوره دا تصویر مې لګولی دا سټریټ اف هارموز دی دې باندې به زه په آخر کې لږه خبره کوم خو اول دا اوس ولې دوباره بانه جوړه شوله بانه څنګه جوړه شوه چې دا جنګ شروع شي بانه دا جوړه شوه چې دا 14 پوینټ او په دې 14 پوینټونو کې 15 پوینټ داسې و چې هغه ایران راونیولو او هغه یې د ځان دپاره یو هتیار استعمال کړو ایران چې کوم لیډرشپ دی په دې باندې ما بله ورځ خبره کړې وه دا ډېر یو ایجوکیټډ خلک دي او اصل لیډرشپ د ایران دی چې د دومره کمو وسایلو او هر څه باوجود خپل ملک خپل اکانومي هر څه د دومره سوپر پاور طاقت خلاف هم برقرار ساتي دې ته وایي لیډرشپ 15 پوینټ داسې لیکلی و د سټیټ اف هارموز په باره کې دا سټیټ اف هارموز دی ټیک ده دا اوس دې خوا طرف ایران دی او دې خوا طرف چې کوم دی دا لږه علاقه دا د عمان ده یاد وساتئ دا تقریبا 39 کیلومیټر علاقه ده 39 کیلومیټر او په دې باندې دنیا 60% تیل وځي او روزانه په دې باندې ډېر زیات جازونه وځي زیات د تیلو والا نو اوس په دې کې په دې 15 پوینټ کې داسې خبره شوې وه چې ایران هتیار استعمال کړو د ځان دپاره ایران یو خبره کړې وه د مخکې دا یې کلیر کړې وای چې که دا سټیټ اف هارموز به زه اوپن کوم خو کله به هم پخواني حالت ته نه راځي مطلب داسې په فری کې به رانه څوک هم پرې تېر نه شي دا څنګه به چې تېرېدل نو اوس په دې کې دا خبره شوه چې ایران ویل میک ارینجمنټ دا پوینټ ډېر اوږد دی خو ما ته دې خلاصه لیکلې ده د ټول پوینټ داسې دی که نه چې ایران ویل میک ارینجمنټ فار سیف ټریول اف کمرشل ویسلز مطلب ایران به ارینجمنټ جوړوي د دې ویسلز د دې جازونو د دې ځای نه د تېرېدو لپاره دا چې کله دا جازونه داسې ځي نو د دې دفاع د دې هر څه د دې کنټرول به دا د ایران سره ارینجمنټ به یې هغه کوي نو چې کله MOU وشوله نو هغې نه بعد جازونه چې په دې لاره راتلل نو دا خو د عمان طرف لاره ده نو ایران ویل چې نه دې خو به نه ځي ارینجمنټ ما سره د 15 پوینټ کې خبره لیکلې واضحه ده ارینجمنټ به زه جوړوم نو زما خوښي ده چې په کوم ځای زه جاز پرېږدم او په کوم ځای نه پرېږدم لهذا چې کوم جازونه دي یا به دې خوا ځي په دې کې د ایران مقصد دا و چې هغې نه به زه څه ناڅه فیسه مخلم او بل په دې دنیا ته به دا شو شي چې ګوره اوس هم سټیټ اف هارموز زما په کنټرول کې دی
نو د دې د وجې چې کوم دی ایران چې کوم جازونه دلته تېرېدل نو په هغې باندې حمله وکړله او اصل کې د په معاهده کې لیکلی ایران خو څه غلط کار نه کولو بس ډونالډ ټرمپ له بانه جوړه شول او دوباره یې چې کوم دی حملې شروع کړلې په ایران باندې او واپس ایران هم حملې شروع کړې او ښه کولې عام جنګ اوس یې دواړو طرفه را روان دی ښه فول جنګ روان دی په هغې کې ایران په عربي ممالکو باندې فایرینګ کوي او ډزې کوي او هغه پې کوي ایر سټرایکس پې کوي او امریکایي څه کوي امریکایي په ایران باندې اوس یاد وساتئ ډونالډ ټرمپ په دې جنګ کې ډېره غټه ماته وخوړله اوس هغه خپل د ایم او یو دومره غټو ملکونو په ضمانت کې دومره هر څه وشول خو ډونالډ ټرمپ بیا هم نه سړېږي دا چې نه سړېږي د دې وجه سټریټ اف هارموز دی او د سټریټ اف هارموز په وجه باندې ډونالډ ټرمپ خپل عزت برقرار ساتل غواړي ریزن دا دی چې دې نه چې کم جازونه وځي که نه نو په دې کې ډېر زیات په میلیونونو ډالر په روزانه باندې دې نه ګیننګ کېږي ډونالډ ټرمپ وایي چې څه نه څه کنټرول زه د دې سټریټ اف هارموز واخلم نو کم از کم خپلې امریکا ته به عوام ته به دا شو کړم چې وګوره ګټه خو مې وکړه که نه که فول کنټرول پې نه اخلم نو ډونالډ ټرمپ په دې جنګ کې اوس اصل مقصد د سټریټ اف هارموز د اهمیت پته ورته ولګېدله او دې وایي چې کم از کم 20% هم په دې کې زه کنټرول واخلم نو زه به خپل اکانومي ته غټه پیسه راوړم د پیسې دپاره دې هر څه کوي او دا چې کوم عزت زما لاړلو په دې جنګ کې نو دا به څه نه څه ګین کړم ځکه چې دې نه تقریبا 400 میلیون ډالر روزانه چې کوم دی تیل وځي 400 میلیون ډالر نو په هغې کې 20% هم د هغې نه 20% کنټرول هم ډونالډ ټرمپ د امریکا ونیو دا به ډېره غټه فایده هغوی له ورکړي نو اوس چې کوم دی جنګ شروع دی او ډونالډ ټرمپ غواړي ټوله فوکس یې په سټریټ اف هارموز دی ډونالډ ټرمپ وایي زه به په دې باندې کنټرول اخلم زما په کنټرول کې به جازونه وځي زه چې څه غواړم هغه به کوي نو کرنټ سچویشن دا روان دی نو اوس هم پکې مذاکرات ولا کوشش کیږي الله دې وکړي چې دا جنګ غټ نشي ځکه چې ډېر زیات اثر غورځوي په دنیا باندې کم تیل چې د 100 ډالر ته رسېدلي په بیرل باندې نو هغه بیا $1 ته دوباره راکوز شوي او که جنګ دوباره دغه شان برقرار پاتې شو نو موږ له به هم ډېر مسایل وي او ټولې دنیا ته به مسایل وي نو امید دی چې جنګ به زر تر زره ختم شي ډېره مننه